بسم الله الرحمن الرحيم. قال وإن شهد ببيع شيء بمثل القيمة وأكثر ثم رجعا لم يزمن لأنه ليس بإتلاف معنى نظرا إلى العوض وقشي وتبير شرونا. من كتاب الرجوع عن الشهادات کی ویلو که گواهان رجوع کی د قاضی د قضاوت نمخ کی نو شهادت برد شي گواهانو باندې بچنه لازمي زمان بمان او که قاضی فیصله وکي باقاعده به که گواهان رجوع کی نو شهادت دا به مقبول وي غو فیصله به ماتيږي نه. البته د دیو د رجوع په وجبه په دیو باندې زمان ناراضي زمان د بار من ویل څو شرایط درې یو دا بعد قضاء القاضي به رجوع کړي دویم مشهود به بمالوي او دریم عوض کې ورته څنې ملاو شوی به چلیټ څوک راتلنه نه بران نه وځي کا ور باندې دوه وسخه سبا ختمي او دریم دا چې کوم مدعا علیه د چای چې مال هلاک کو مدعی دی ورکو داغت هغه د عوض نه ملاو شوی دا څه وکنه. اوس دلته کوم مسله ذکر کین او باغی بنا دا وښین دی هدایت دا وکړه مال دی خالد نه کتاب غسته دی نظر روپو کتاب دی هم زر روپیا دی کی مثل قیمت یا 1200 روپیا دی کی مثل قیمت نم زید خالدی نه منی نو دا گواهان راولی دا هدایت گواهان گواهی ورکی اوجی دی خالد کتاب خرڅ کړی دی بس خالد نه قاضی کتاب والی هدایت لور کی او خالد ته بدله کی 0 روپۍ مثل قیمت ملاو شي آغا دویم صورت کی زیت روپۍ 1200 روپۍ قیمت ملاو شي دا غینه پس گواهان رجوع کی موږ دروغ ویلو خالد کتاب نو خرڅ کړي دی صورت کی کوم فیصله شوی خو نافذه ده بیا خو بشو کتاب با هدایت نو واپس کوونه چې خالد ته ورکو خو زمان به گواهان راضی کنه برازی نه برازی ولدلته مدعا علیته کمال هلاک شوی مبید لا سوته ده نو وزم ورته ملاو شوی یو صورت کی مثلی قیمت دی بلکې او تلازیت ملاو شوی کنه وند رسیدلی اور بسی بل صورت را روان دی کچری کتاب د 0 روپۍ او هدایت و ما په 500 اخیسته گواهان گواہی په 500 ورکی او بس قاضی فیصله وکي به گواهان رجوع کی چې موږ دروغ ویلو ندلته د خالد د 0 روپو کتاب د گواهانو د دروغ گواهی په وجه 200 روپۍ باندې لاړې 500 باندې ګویا نیم کتاب خو یې وز ملاو شو نیم کتاب بلا یې وز گواهانو هلاک کو نو وس به گواهان دغه بقیه قیمت به ته برابرې رسی په نقصان به ته برابرې ګورې وته. قال قدری مولا فرمای و ان شهیدا ببی شیء کچره گواهی وکي دواړه گواهان په بای دی وشي باندې بمثل القیمت باندې او اکثر یا بزیتو ثم رجع برجوع لم يزمنا نب زامن بنوي ولی لانه ليس باتلاف معنى دې صورت کې خو اطلاق نه دی شوی معنوي تور ولی نه دی نظرا الى العوض ځکه موږ عوض ته وکتل عوض خو ته ملاو شوی دی وان كان باقل من القيمه دا صورت میں ویلو که 500 مانی شي د 0 روپو کتاب دی په 500 مانی شي نو زمين النقصان دوړه بد نقصان زميني لانه ما اتلف هذا الجزء ځکه د مبي د غيو جزء مبي خو مثلا د 0 روپو وکنه او 100 روپۍ باید ملاو شوی 500 نو ګویا د نیمه 100 روپۍ ملاو شوی د نیمه ندي نو مثال دا لانه ما اتلف هذا الجزء د دوړو گواهان دغه جزء هلاک کو د غنیم او بلا یوز هلاک کو دغه توان باور کوي به مسله دار برګوري ک گواهانو گواہی ورکړل چې د خالد کتاب په هدایت خرڅ کړي دي بغیر سره خيار معیار نه بات بیا ورته ویل کیږي هم دغه حکم دی کوم چې بیان شو او که به شرط الخيار دی چې بای ته خياري گواهانو گواہی ورکړل او جی خالد کتاب 500 روپۍ باندې خرڅ کړي دي هدایت باندې او خالد ته خيار هم درې ورځې دي خيار شرط مولا بیان کو دې صورت کې چې کله خالد سکوت کو څنګه ویل او درې ورځې پس ابیا بات شواله لازم شواله اغه نه پس خالد ته 500 روپۍ به ملاو شو کتاب به د قبضې نه وځي توان و تراله کنه
دا تاوان چا ورکو دی 500 روپو تاوان گواهانو نو گواهانو نه به تاوان اخیستل کیږي البته که خالد پر رضا سره ویل چې او بس ماته دغه بیه منظوره ده په زمان د گواهانو نه اخیستل کیږي وګورئ ته دلته څوک اعتراض هم کولی شي د به انکار کړی وی که نه ځکه د تدریل ورځې خيار گواهانو ثابت کو خيار په صورت کې کبایي وي زنۍ مراسي په بیه ختمېږي که نه ختمېږي نو کړی به وی که نه چې وی نه کو نقصان د خپله کړی جوابدار چې کله د سکوت وکړو چې ونه ویل بیه عظیمه شوله نو تاسو خپله ووایي د بیې نسبت کم ټیم ته کېږي د بیې نسبت کم ټیم کې چې بیه شوې د هغې ته کېږي هغه په چا سره ثابته شوې د ګواهانو په گواهي نقصان ټول گواهانو کړی ګورئ ولا فرق بین ان یکون البیع باتا سفر نشته په ما بین د دې خبره کې چې بیع باتا پخه بیه وي بغیر د خيار نه او فيه خيار البائع یا گواهی ورکی بدا سے بیع کې چې هغه کې بیع د خيار وي لأن السبب هو البيع السابق ځکه سبب هغه بیع سابقه ده فيضاف الحكم نو نسبت د حکم بکیږي نسبت د حکم معنا د مبيع د بای د ملک نوتل عند سقوط الخيار په وخت کې چا د بکی الیه هغه سبب د بای سابق ده هغه د چا د وجنه ثابت شوی گواهان د وجنه فاضاف التلف ولند دادا د تلف د نقصان چې بای ته وشو د دې نسبت بکیږي لهم گواهان ته ځکه دا غو کړي توان به تخصل کیږي وان شهد على رجل انه طلق امراته برو ګریږي تاسو ته پته څوک چې خزي د قبل دخول طلاق ورکی او مہر مسما وي نه نصف مسما لازميږي دا څه ده کنه نو یو سړي باندې یوه خزي دا وکړه په سړي باندې چې ما سره نکاح شوی سړي انکار کو او د سی وایا یو سړي نکاح وکړه نکاح او به خزي دا وکړل چې مال د قبل الدخول طلاق را کړي سړي ول نه مې دی ور کړي گواهان خزي را وصل قاضي فیصله وکړه لا ولکه تا طلاق ور کړي گواهان راغلي بس خزم دن لاړه قبل الدخول او نصف مہر ورته ورکه مثلا 1,00,000 روپۍ مہر او 50,000 روپۍ ورته ورکه څو پس گواهانو گواهی نه رجوع وکړه موږ دروغ ویلو جی طلاق نه ور کړي ندی صورت کې به د 50,000 روپۍ د گواهانو نه غستل کیږي پوهیږئ په ولی کچري ځکه د دې گواهانو د گواهی په وجه به د خاون غریب باندې 50,000 روپۍ رالي کې امکانو چې د 50,000 روپۍ ختمه شوی وي څنګه امکانو ځکه مسله دا ده چې کله قبل الدخول خزه معصیت وکي او نکاح ماته شي نبه نسب مسما یا متعدد د خزي حق نه بس هم د مفتو کیږي ندلته امکانو کنه کله چې د خزي معصیت کړي وي د خاون زوی بزانه چولې وي شهوت سره ټچ کړي وي مرتد شوی وي او به دغه وجنه نکاح ختم شوی وي دغه صورت کې د سړي باندې نسب مہر لازمېدو نه لازمېدو او دا نسب مہر د په محل د سقوط کې د گواهانو په خاون غریب باندې لازم کو نتوان بل چانه واقع شي گواهانو نه پېږي پاوري ان قدرې مساله ده وان شهدا ک گوانو گواہی ورکړه علی رجل باندې انه طلق امراته شد طلاق ورکړه خپل خزه ته قبل الدخول بها خزه سره د دخول نه مخکې طلاق ورکړه ثم رجع به رجوع کړه لازمنا د دواړه بزامین وی نصف المهر یعنی مہر ولی لانه ما د دواړو گواهانو اکدا موقت کړه زمانن یو زمان نصف مہر لازم کو بخاون داسې زمان علا شرف السقوط چاخو په طرف د سقوط او ختمېدو امکانو پکې علا ترى تنګوري انه لو طاوعت کچری دی خزي تابعداري کړي وي ابن الزوج د خاوند زوی هغه ورته ویلي وتی کوم دي د تابع شوی راز بس وته میکا او یا داغه خاوند زوی شهوت سره خپل کړي وي وغيرها او ارتدت یا مرتد شوی سقطت المهر مهر سقط دلو کنه اصلا او دلته دی گواهانو اپ لازم کو ولان الفرق ده قبل الدخول بل وجه اور يقلي وليس يبدا فرقت چې ده کنه قبل الدخول چې فرقت راشي دا به حکم د فسخ کی ګوي چې د سره نکاح شوی نه ده
او چې نکاح نه شي په خاوند سره لازمیږي او دلته د ګواهانو په خاوند نسب مہر لازم کو ګوره ابتداء نه به لازم کو ځکه نه طلاق قبل الدخول به ثابت کو نو حلاق د مال د خاوند یو کړو کنه اتلاف بس توان په رش ولأن الفرقه دا فرقه شي قبل الدخول دخول مخکي في معنى الفسخ دا په معنی د فسخ کې عین فسخ نه په معنی د فسخ کې ګویا نکاح د سره شوی نه ده ولی چې قبل الدخول فرقت راشي خزي ته دغه بزعه بغیر د استعمال ملاو شي لکه مشتری ته باید چې مبيع او بشرو غرمټه نبی مشتری باندې د پیسو حق کیږي هغه شاندل تم بخاون نه کېدلو فیوجبون واجبای سقوط د جميع مہر سقوط جميع المهر كما مر في النكاح كرا تیر شوی مخکې په باب د مہر کې راته ثم يجب نصف المهر دلته ګوري به نیم مہر لازم شو ابتداء لازم شو ولی لازم شو به طریق المتعه دغه غوانو غوي په وجه را لیکنه په طریقې د متي نیم مہر را لې او دا چا لازم کو د غوانو غواي چې طلاق یو تور کړی دی او طلاق قبل الدخول کې نصف مسمى راځي نو به واجب شلو د زمنګ مسله کې نصف مہر لازم شو ولی دا ابتداء را لې دی غوان چې غواي ورکړه طلاق یې ثابت کو دی راوستلو او په طریقې د متعیر علی فکان واجبا لنډدار د نصف مہر چې واجب شو دا به شهادتهما واجب شو او هغه دروغ گواہی ونه توان بتیلی قال د قدری مولا فرمای و ان شهدا على انه اعتق عبدا ثم رجع زمنا قیمت ولکبر وګورئ گواهانو گواہی ورکړل چې د خالد خپل غلام آزاد کړي دي قاضي فیصله وکړه بس غلام آزاد دي د ضرور په غلامو حالانکه دی غریب انکار کوونه مې آزاد کړي نه مې د ته تاوان ورسو د 100 روپو د ضرور په غلام د ضرور په رستو گواهانو انکار د رجوع د شهادت نه وکړه موږ دروغ ویلي غلام نه آزاد کړي چونکه د قاضي فیصله خو بعد الحكم نافذي ختميږي نه غلام آزاد شوی دی ځکه قاضي فیصله کړی دا خدا توان چې د مولا ته ملاو شو چا ورکو غواهان ورکو وسبه د غلام قیمت د غواهان نه واقع شي مولا ته به ورکړي شي پوه نه شي مسانه مسله ده وین شهیدا کې چې غواهانو گواہی ورکړه اعلی انه بده خبره د مولا چې ده اعتق عبده د آزاد کړي خپل غلام ثم رجع به غواهان رجوع کړه د غواهینا زمینا د غواهان بزامین وی قیمت او د قیمت د غلام مولا د پاره ولی لانه ما د دوړو اتلف هلاك مالیه العبد علیه بمولا باندې من غیره وزن سی وزو ته ملو شوی وسوال دار ولا سره څه ولا زمان خوراله دا پیسې خوراله او اصول شولې د غواهانو نه د غلام قیمت نګوي چې دا غلام د غواهانو شو او غواهانو آزاد کو نو ولا بد چي غواهانو وینا نه ولا د غواهانو نه دا موثق حقیقت کې څوک دی مولا دی غواهانو خو باغه باندې تک ثابت کو نو ولا بم د چاشي مولا بشي پیږي کنه او ولا دا څه شعر د دې ایوازونه ایم نه ځکه دا خو کومه ده والولا چې د مناسب فقل دلته یو بل اعتراض جوړیږي چې بکار د مولا ته دی ولا میلاو نشي ځکه مولا خو انکار کوم معنی دی آزاد کړي دا څه ده کنه دا نه جواب دار چې کله قاضي فیصله وکړه په حجت باندې د مولا غ انکار ختم شو شرعاً وای چې د سره انکار کړي نه دي پوهیږي به او پاتې شول دا مسله چې قیمت خو غواهان ورکو ولادي دغه شي وینا ولا متقوم نه دي چې قیمت سره بل ته منتقل شي متقوم شي خو نه دي چې قیمت سره چاته منتقل شي غواهان ته پیږي به مرحله ولا بد موثق د مولا ویل ان الاتقال يتحول اليهما زکه تقچري دا خو غیر متقوم شری دا نه منتقل کیږي غواهان ته به هذا الزمان بوجا فلا يتحول الولا لنددا ولا بناول اليهما غواهان تابد موثق مولاوي وان شهدوا بقصاص ثم رجعوا بعد الغد لزمين الديه ولا يقتص منهم وقال الشافعي رحمه الله يقتص منهم لوجود القتل منهم تصبيبا اکبر وګورئ یو کس مړ له قتل شوه پدې خالد مانی
چا دا وکړل چې دا تا قتل کړی دی د ویل معنی دی ویل نه تا قصه عمدن قتل کړی پدې کې گواهان راوستل هغه گواہی ورکړاو جی دغه مقتول دی خالد عمدن قتل کړی دی بس قاضي فیصله وکړه د قصاص والی خالد چې کنه د گواهانو گواہی په وجه باندې قصاصا قتل شو څو پس گواهانو د شهادت نرجو وکړه موږ دروغ ویلو قاتل چې خالد نو پوه شوي کنه به اوس بچو زمونږ د حناف مسلک دا دی چې د دې گواهانو نه قصاص نه اخیستل شي البته دیت بتیوالو کا دیت به د گواهانو نوالو او د دې خالد ورثه وته به ورکو او امام شافعي رحم الله وینا دا خالد بی ګناه قتل کو په دروغ گواهی باندې گواهانو سبب د ګناه گواهان سبب د قتل گواهان جوړ شوی دي او متسبب مبارک قاعده ده والمتسبب لا يضمن الا بالتعمد دلته تعمد کړي که دروغ گواہی کړي د قصاص وته اخستل کیږي څوک وي امام شافعي رحم الله لنډه دا موږ حناف وایي چې دیت به د گواهانو نه خو امام شافعي رحم الله وایي قصاص وان شهیدا گواهانو گواہی کومه وان شهیدو بقصاص كگواهی به قصاص ورکړه به رجوع وکړه بعد القتل زمینو زامن بوي د دیت ولا يقتص منهم قصاص بدنا غسل کیږي امام شافعي رحم الله فرمایي يقتص گواهانو نه با قصاص غسل کیږي منهم د گواهانو نه ولي لوجود القتل منهم زکه قتل داغونه موجود شوی دی تسبيبا هغه سبب د قتل جوړ شوی تسبيبا معنا هغه متسببین دي زکه سبب تعریف خطا استیاد دی چې د مسبب او دغه په منځ کې د فاعل مختار واسطه وي دلته مشته کنه د گواهانو او د قتل ترمنځ د قاضي فیصله او یا د ولی غوښتنه د قصاص هغه شته کنه برحال دا څه دي متسببین دي او گواهی مفزی ده مفزی سبب تعریف دی چې مسبب له مفزی دلته دی گواهی مفزی ده د ته چې هغه سره قصاصا قتل شو دا کنه ده او متسبب کې مې درته قاعده مو ویله 92 نمبر ماده ده متسبب کله زامین وی چې تعدی وکي دلته دی تعدیم کړي ده کنه امام شافعي رحم الله وای ګوره وتا لوجود القتل منهم تسبيبا فاشبه المكره واذا مشابه شو د چا سره مکره سره څه مطلب مکره ز د دې خالد په سر تمانچه کې د مچ د یوسف ملکا کني تا وجنوا بس دا مجبورن یوسف ملکی نظم مکره ما او دا خالد سره مکره دلته حکم داري چې دا مکره دا متسبب دی ذکر ده او د قتل ترمنځ واسطه شته کنه خالد او خالد سره مکره هغه علت دی مباشر دی خو هغه خو تعدی نه کړي مجبور دی په خبره پیګو دلته د متسبب د مکره نه قصاص خستل کیږي امام شافعي رحم الله وي نو دا د گواهانو په شان شو کنه گواهان هم د په شان شو کنه دلته د مکره نه قصاص خستل کیږي کنه نه د گواهانو نه به مخسل کیږي ځکه دا متسبب دی غم څه دی متسبب فاشبه المکره مشابه شو گواه د مکره سره بل اولا بلکې د مکره نم ډیر خطرناک دی گواه څنګه مکره عادتا هم خلق دې ته نه پریدي چې د مکره قتل کی خلق ته خلاصي او شنان مکره ته د اجازه نه چې په مکره باندې څوک مړ کده څه ده کنه او دلته د گواهانو مرګرتیا ولی کوي کنه ولی وی ولیم داوا کوي را لوجلې د گواهان گواہی ور کوي ولی غواړم چې قتل کا خیلم دې کنم دې د مکره امدادي څوک نشته شرعن ممنوع دي او دلته د گواهانو امدادي ملاشته نو گواهانو کار ډیر یقیني دي د مکره په مقابله کې گواهان به احساس لوي بل اولا ولي لان الولي چې يعانو د امداد کیږي او مکره يمنع مکره چې ده کنه یا دا خو منع دي عادتا او شرعا ولنا موږ د بر دلیل وره ان القتل مباشره لم يوجد قصاص علی غسل کیږي چې قتل مباشره وشي یعنی علت د قتل سره د خپل ډایرک ملکی د دې قاتل او د قتل ترمنځ واسطه د فعل مختار نه پوهیږي کنه او دا مباشر دی لګوان دی وجل دی مباشرة خونه دي ان القتل مباشرة لم يوجد دا خو شو وكذا تسبيبا من وايو دا گواهان سبب د قتل هم ندي
ولی سبب چاته وي چې مسبب ته مفضي وي کنه او دلته د ګواهانو گواهی د دې قاتل قصاص ته نه د مفضي ولی کله شي مقتول ورثه قاتل معاف کی شته کې کنه عوام ته وري معاف کيم خلک نو سبب هم نشو ځکه سبب چی ما هغه شي یفزي چې مفضي کیږي الیه مسبب ته غالبا مفضي کیږي وها ونه دلته خلا یفزي نه مفضي کیږي قتل ته د ګواهانو گواهی ولی لان العفو مندوب عفو په قتل کې مندوب ده بخلاف المكره الته مکره چیو کنه او سپورې کوم لفظ مکره ویلو کنه وصل ته مکره ده په خلاف د مکره څه مطلب مکره چی کنه لکه دا ما خالد په سر تمان چي خوا عمل یوسف ملکا نو خالد اوس کوشش کوي خپل ژوند له درجی ور کوي چې زبد شمه یوسف د ملک شي او چې زبد شمه خلک دا سې کوي کنه ځان بچ کوي نو هلته د یوسف قتل چیو کنه هغه یقیني وو ځکه د خالد په سر تمان چي خودل شوی و او د ګوانو صورت کې د قاتل اتو خلاف د چا خلاف چې گواہی ور کړی دا هغه قتل یقین نه د مقتول ورثونه د عفو امیدو نه رسېږي په خلاف د مکران لانه يؤثر يسر ځکه هغه ترجیح ور کوي خپل حیات تظاهرا داسې ده ولأن الفعل الاختياري بل وره د دې گواهانو او د دې قتل ترمنځ د مقتول د ولی اختیار دی هغه وی قاضي سیب قتل کا لو بغټو لګه کوي فایل مختار منځ کې راغلی کنه دی او د مکره او د مقتول ترمنځ خو کوم مکره دی خو مختار نه دی اختیار خود سلب کړي بسره د تمانچې خدا دا فرق را لکنه نه دی پتن لګي پوه شوي کنه ولأن الفعل الاختياريه فعل اختیاري دغه ولی فعل یادي مما دا غره يقطع النسبه دا کټکې نسبت د قتل د گواهانو نه چاته ولی ته الکه چا ملکو وې دی ولی ملکو کنه د ویلیو چې زما زوی وروري وجل د قاضي سم مړی کا خلق نسبت د قتل چاته کوي ولی ته او په اقرا کې خو د مکره هغه اختیار بالکل سلب شوی مجبوري ثم لا اقل من الشبه لنډه دا د مولي سم مړه شبه خو بکشته کنه کم از کم څه بکشته کمنګو منو قتل گواهانو کړي دي سبب د قتل گواهان جوړ شوی خو بهم پکې څه راغلی ده شبهه راغلی ده کومه شبهه چې دا خو دی ولی غوښتي وو قاضي صاحب نه غوښتنه کړې و چې دا سړی ملک ثم اقل من الشبهه کم از کم شبهه پکشتره وهي او دا شبهه داریاتون تاسو د بد د خود فقهي قصاص لره شبهات سره قصاص ختميږي بخلاف المال اعتراض نبي تاسو مال ولي واجب وي تاسو نه خوې بګوانو باندې دیت را لې وی جی مال خو په شبهات نه ساقطيږي کنه یار اگر چې شبهي به به مال لازم شي بګوانو او دغه کم کس شمل شو قصاصا هغه ورثه ته ملاوي شي بخلاف المال بخلاف د دیت لانه يثبت او ثابتي کی سره د شبهاتنا والباقي باقي مسله کې به جندل غواړي یو رب دا به جندل کیږي په المختلف کتاب کې مختلف الروایت د فقيه بلس کتاب دغه کې به ګورو رحم الله قال د قدرت مولا فرمای واذا رجع شهود الفرع زمينو برو ګوري شهادت علی شهادت مسله جوړ کړل او به مثلا اصلي گواهانو گواہی ورکړه چې خالد بانی د یوسف زر روپۍ دي هغه قاضي مجلس څنګه شوتل نور گواهان جوړ کړه انور گواهان د قاضي مجلس سلاړ هغه ویل خالد باندې د یوسف زر روپۍ دي نو خالد نه روپۍ واخستل چاله ورکړلې یوسف ته خالد روپۍ هلاک شول کنه به د غفرو گواهان چې دي کړه هغه رجوع کړل چې موږ دروغ ویلو موږ گواهان نو جوړ کړی پتن لګي پوه شو کنه لګي اعلان کوي دوه کسان قاضي مجلس ترال او ویل پلانکی دوه گواهان چې دي هغه وای چې خالد باندې د یوسف زر روپۍ دي هغه نه شرط لې منګه گواهان جوړ کړو هغه منګه وای ورکو بس خالد نظر روپۍ لاړې یوسف ته به دي فرو گواهان ویلي موږ دروغ ویلي دي نو زمان به بچا باندې راځي دي فرو گواهان لکه دی سبب د اطلاق جوړ شو نه پیږي په واذا رجع کله چې رجوع کله شهود د فرع دی بم ضامن وي ولی شهادت د قاضي په مجلس کې خو هم دیو کړي سبب هم دیو جوړ شوی لأن الشهادة في مجلس القضاء صدرت منهم د دیو صادر شوی فكانت التلف دا تلف چو کنه مضافا الیهم دا بدیو ته منسوب شي
تلف دی کا بیا به څه لفظ دی لکه دا خو شو کنه مضاف نو بیا به څه دی لو بکې نشته دی که ویل کوي چې هغې کې نه ولو رجع شهود الاصل وقالوا لم نشهد شهود الفرع على شهادتنا فلا ضمان عليهم بر وګورئ که اصل ګواهانو رجوع وکړه نو دوه صورتونه دي یو دا د کوی چې منګه د سره د فرع ګواهان جوړ کړي نه دي یعنی د اشهاد نه انکار وکړي من ګواهان نه دي جوړ کړي دروغ باندې درغلي دي نو به د دیونه توان نه خپل کیږي دا خو اتفاقی ده ځکه دی خروجونه کې رجوع خاله کیږي چې سړی وای ما دا کار کړی به رجوع کوي دلته وای موږ د سره اشهاد دیو ګواهان جوړ کړي دینه تحمیل نه انکار کوي ګورئ ولو رجع شهود الاصل وقالوا دسی وای لم نشهد من اشهاد نه کړي موږ نه دی جوړ کړي شهود الفرع شهود د فرع ګواهان نه دی جوړ کړي علی شهادتنا باندې نفل الضمان علیهم ولی لانهم انکروا السبب ازکدی خود سبب نه انکار کې اشهاد نه اول اشهاد ولا يبطل القضاء قضا سره بچ کې یار فروع گواهان په گواهی باندې قاضي فیصله کړی دا یا قضا بنافذ ولی کې دې شي دا اصل گواهان چې وای موږ دا فروع گواهان نه دي جوړ کړي کې دې شي دا ټکی دروغي جوړ کړي احتمال شته کنه شته یقیني نه ده لانه خبر محتمل دې اصل گواهانو دا انکار دا خبر محتمل له فصار دا بد څه شي لکه رجوع د شاهد شاهد رجوع کینو قاضي قضاوت ختمي کی فیصله نه ختمي کی بخلاف ما قبل القضاء ها كقضاء له سر شوی نه او به اصل گواهان وی قاضي سے فیصله مکوا منګ دیو گواهان نه دي جوړ کړي اشهاد منګ نه دی کړي به قاضي فیصله نه کوي وین قالوا ها دویم صورت یې ووري کدی اصل گواهان ویل چې موږ بالکل دا دوه گواهان جوړ کړی دي خو موږ په خپل گواهی کې خطا شوی غلط شوی اوس به اصل گواهان ضامنان شي ځکه اوس خود اشهاد نه انکار نه کوي منی چې دی دوه موږ گواهان جوړ کړیو خو موږ غلط شوی پوهیږئ نور کنه یار وین قالو کچری اصل گواهان ویل اشهدناهم من دا فروع گواهان جوړ کړیو اشهاد منو منګه خو غلط نه من غلط شویو بدی صورت کې زمينو دا اصول گواهان به ضامن شي تاسو وایي کنه اصول گواهان دي ضامن شي د امام محمد رحم الله رائے ده او د شیخین رائے ده چې اصول گواهان باندې به زمان ناراضي پوهیږئ کنه امام محمد رحم الله په اصول گواهانو په زمان راضي په دې صورت کې شیخین وای ځکه به ناراضي چې قاضي فیصله خود اصول گواهانو په گواهی نه ده کړې بلکې د چا په گواهی کړې د فروع گواهانو نو سبب د اتلاف د مال هغه فروع گواهان دي او هغه خلا رجوع کړي نه ده په نه شي به وګورئ وهذا عند محمد وعند ابي حنيفه وابي يوسف رحمه الله دا غو دوړ رای مفتابهم دا غوي لا ضمان عليهم بوصول معنی به زمان نوي ولي مجمع الانهر کې دادي چې د شیخین رای مفتابه ده لان القضاء چې وقع بشهاده الفروع دای وجدا اصل کې فیصله دا واقع شوی د فروع د گواهی په وجه لیا پوهیږئ کنه وسوال دا دی چې لکه فیصله د فروع د گواهی په وجه څنګه واقع شوی ده وای قاضي چې د چا گواهی ویني فیصله پاغي کوي او د چا گواهی معاینه کوي فروع والا انور خوشتم نه لان القاضي چې یقضي دا فیصله کوي بما باغ گواهی ما هغه دلیل باندې يعاینو چې معاینه کوي یا يعاینو چې معاینه کیږي من الحجه دلیل هغه معاینه د چا کیږي وای شهادتهم ولو د امام محمد رحم الله دلیل ووري امام محمد رحم الله وای د فروع گواهان په حقیقت کې د اصول گواهی قاضي مجلس توړي او فیصله په حقیقت کې د اصول په گواهی کیږي دای خالی ال توړي نه رسې به نو لو بټوله چا جوړ کړي د اصول گواهی نور غسر به انتقال وکړلو نو کو اصول رجوع وکړه دیو د گواهی په جمال هلاک شوی دیونه باقي سل کیږي تاوان پته لګي پوه شوي کنه دا فروع گواهان څه کوي صرف د اصول گواهانو گواهی وړي فیصله بچا کی په حقیقت کې د اصول گواهانو په گواهی نه سبب اطلاق څوک جوړ شو د اصول گواهی توان به راشي ولو ان الفروع دي نقلوا دي نقل کوي شهادت د اصول فصار
دا به داسې شي که انهم دا اصول چې دي حضرو وی خپل حاضر شوي هلته ویلته خپل حاضر شو باقاعده تاسو پوه شئ دویم صورت واورئ دلته که چېرې دواړو رجوع وکړله اصولهم فروعهم نو شیخین وی بهر حال به توان په چا باندې راځي فروع باندې ځکه قاضي فیصله د چا په ګواهی کړي د فروع په ګواهی امام محمد رحم الله وی د مسله مخکې تیر شوی و دوړو باندې به تاوان قاضي ته چا چې تاوان شوی هغه ته به اختیار وي د چا نه تاوان لي اصول نه مغستې شو فروع نه امام محمد رحم الله وی څه وی چې تاوان به بدواړو وي شیخین وی تاوان به فروع وي امام محمد رحم الله وی سړي ته اختیار دی د فروع نه لیو کده اصول نه لي وګورئ وتا ولو رجع الاصول والفروع جميعا طول رجوع کلا يجب الزمان عندهما زمان بواجبي شيخانو بنزماني على الفروع باندې لا غير ولي لأن القضاء وقع بشهادتهم دا قسم مخکې وکړه قضاء واقع شوی بشهادت د فروع وعند محمد رحمه الله المشهود عليه بالخيار د چا خلاف چې گواہی شوی د چا جمال هلاک شوی اب خيار کړي ان شاء زمن الاصول که خو شي زمين دي جوړ کی اصول و ان شاء زمن الفروع که خو شي زمين دي جوړ کی فروع ولي كما لأن القضاء وقع بشهادة الفروع هغه وی ګورئ که یو طرف ته وګورئ قاضي د فروع په گواهی فیصله کړې څنګه چې شیخین ویل هغه په گواهی فیصله کړې ده زمان په دې عمر اتل شي قبل طرف ته وګورئ د اصول او گواهی منتقل کړي د فروع او حقیقت کې فیصله د اصول په گواهی شوی څنګه چې محمد رحم الله مقی دلیل کې ویلو پتن لګي پوه شوي کنه یو طرف ته وګوري قاضي فیصله چا بچا باندې کړي د فروع په گواهی دغه قاضي په مجلس کې هغه حاضرو نو تقاضا کوي چې د دیونم د زمان واخستل شي او بل طرف ته وګوري حقیقت کې خو دیو د اصول گواهی سره منتقل کړي فیصله د اصول په گواهی شوی ده نه تقاضا کوي چې د چانه دي زمان واخستل شي اصولنا نه دوړو نه بخيار دوړو نه خستل شي لأن القضاء جرا وقع بشهادة الفروع دا واقعا بشهادت د فروع معنی من الوجه الذي فاغه دلیل باندې ذکر کم چې غیر ذکر کړي ځکه دی حاضر شوی دي او په شهادت د اصولم دا من الوجه الذي باغه دلیل معنی ذکر کم چې محمد ذکر کړي رحمه الله ځکه هغه سره به انتقال کړي نو فیتخیروا مشهود علیه د به اختیار وی بینهما په دواړو کې د کم نیملی هدایت دی وای چې نیم نیم دیوالی کنه د دواړو نه داسې دی وای کی وینان داسې نشي کولای نیم نیم پورا بالی کې د کم نیملی وجه دا د قصه خو یوانه ده اصول گواهانو په حق گواهی کړي و غبیله گواهی و او فروع گواهانو د اصول په گواهی کړي و د دواړو گواهی بدله د خیرم وی د یو گواهی چې و په حق و د نورو دوه گواهی بچاوه د اصول په گواهی باندې و نه رسې به نو مشهود به یو شی شو بیل چې بیل نه تقسیم نشو کولای والجهتان چې دي متغیرتان دي فلا یجمع بینهم جمع بنه کیږي د اصول او فروع ترمنځ په تضمین کې چې نیم یو نوالو نیم بل وان قال شهود الفرع الکه کده فرعي گواهان ویل گواہی خو ورکړه قاضي به سلام ورکړه توان په مشهود علی باندې رااله بیرست ویل جی دي اصول دروغ ویلو نو قاضي بده ته التفات نه کوي او دیو باندې به توانم نه راولي ځکه دیو خروجونه د کړي دی خوې چمنګه گواهان جوړ کړي هغه خروجونه د کړي خو سره وایي چې اصول څه ویلي درو اصل الزام به لګي وان قال شهود الفرع کچری ویل شهود الفرع تی ویل کذب شهود الاصل دروغ ویلی شهود د اصل او غلط یا غلط شوی دی په ذالک بد خپل شهادت کې لم يلتفت التفات بن کیږي الی ذالک د دې قولتا ولی لان ما امضي من القضاء ځکه کوم امضاء د قضا چې شوی د فیصله چې شوی دا هغه د دې په قول ماتې دل نه شي لا ينتقدون ماتېږي د دې په دې قول معنی چې شهود د اصل دروغ ویلی یا غلط شوی بدینه ماتېږي خنو بدیو زمان را ولګنه فروع باندې ولا يجب الزمان عليهم فروع معنی زمان هم ناراضي ولی لانهم فروع چي ما رجو ان شهادتهم دی خود شهادت نه رجو نه د کړي کې خیلمي کړي دا نه دا خو نه دی ویلي چې مونږ گواہی بدروغ وکاو
وای اصول دروغ وای منګه گواہی کو ټیک د منګه جوړ کړی خو دروغ اصول وای انما شهیدوا علی غیرهم بالرجوع اصل کې دیو گواہی کړي بغیر باندې درجو اصول باندې بزان وای نه دا قال القدري مولا فرمای وان رجال مزکون ان تزکیه زمینو وهذا الاکبر وګورئ دا یوسف دوا په خالد وکي 50,000 روپۍ دي مثلا خالد نه مني گواهان زید امر راولي اوس د زید امر صحیح گواهان دي کنه دي د دې پته نه لګي نه هدایت دي دا بل سنوم دي آصف دې دواړو د قاضي تزکیه وکي د گواهان صحیح دي کنه دا دواړو یو جی گواهان بالکل صحیح گواهان دي پس به قاضي فیصله وکي یہ سب معنی د ضرور په داوا کړي وکنه یہ سب ته وی روپۍ ورکا به د سی وشي چې دا مزکین چې د هدایت واسب دا دواړه رجوع کی چې موږ چې د گواهانو تزکیه کړي او موږ رجوع کوو دا غلط خلق دي دا گواهان صحیح گواهان نه دي د غزه ته امر رجوع تزکیه نه وکړه اوس په دیو زمان راضی کنه امام سی وی زمان په راضی او صاحبین وی بدی مزکینو باندې زمان ناراضي پوه شوي به نور خبره کوي وین رجال مزکون کچری مزکینو رجوع کړل تزکینا زمین کیږي بواد عند ابي حنیفه رحمه الله وقال صاحبین وی لا يزمنون دیو بزامین نوی صاحبین دلیل سره لګور وګوري وای دی آصف او دی هدایت دی مزکینو خو صرف د گواهانو خیر ویل چې جی صحیح سړي دی عادلان داغه مبارکي داغه خصيبات سره بیان کړی دي او د چا چې خصيبات بیان کې بچا زمان راځي نرسي به لانهم اثنوا دي خو سنا ویلي په شهود باندې د خیر فصار دي بدسي مثال چې لکه شهود د احسان یو بل مثال جوړ کو بره ګوري لانجش ولادار هدايه نکاح کړی دي یو سړی د زنا یې کړی گواهان رال جدي سړي زنا کړی څلور گواهانو نو اوس دا سړی محسن دی کنه د نکاح کې ویلیو کنه کچری محسن نه نو به خو سو کوړی دي او کچری محسن وینو به حد دی نو نور دو کسان رال هغه گواہی ورکړل جی چې دا محسن هم دی نکاح هم کړی صحیح نکاح هم کړی دا دخول هم کړی دی وغیرہ ټول قصې ذکر کی بس قاضي به سلو کې الکه دا رجم کوي رجم کو مړې کو په دې وخت کې دغه احسان ولا کم ګوان دی غرجو کې چې من دروغ ویلو محسن نو په هغه زمان ناراضي څه به ناراضي نو هلته چې به احسان ولا ګوانو باندې زمان ناراضي چې دروغ کې دلته تزکیه ولا باندې بم ناراضي په نه شولې به وته ګوري فصارک شهود الاحسانی ولو امام سے ورته وای دلته د تزکیه چې دا کنه د اصل کې علت او علت ده قاضي چې دی گواهانو باندې فیصله کوله د دې گواهان فیصله د قاضي د فیصلې د پر علت د گواهانو گواہی وټیک ده خو د گواهانو گواهی د پر علت د مزکینو تزکیه و نه د مزکینو تزکیه څه شوله علت او علت او علت او علت ته نسبت کیږي زمان به راضي ولو ان تزکیه چې دا خو اعمال یعنی دا خو عمل د دې په وجه باندې شهادت ته ورکړل شو یګی کنه دا عمل کون کې شهادت د پاره اعمال له بها يعملو په دې د وجه عمل کیږي د شهادت اذ القاضي یعنی شهادت من عمل کیږي کنه د اسکی د وجه نه کیږي اذ القاضي چې لا يعمل عمل نه کوي بها په شهادت معنی الا بالتزکیه سره کوي فصارت د تزکیه چې دا وګرځیدل به معنی علت العلت باندې بخلاف شهود الاحسان او بعد شهود الاحسان مسله صاحبین ذکر کړي ودا سی وکنه نو مولوی صاحب احسان اصل کې د رجم د لپاره شرط دی علت العلت نه دی رجم د لپاره علت شهادت زنا د زنا علت ولا څوک دی زنا یې کړی دا خدای علت 50 ثابت شو په گواهانو او احسان صرف او صرف د رجم د لپاره څو شرط او پیږي کنه او نسبت د حکم شرط نه کیږي الته ځکه نه کېدلو زمان ځکه نه راتللو پاغو باندې او دلته علت العلت دی لانه شرط محض قال قدري مولا فرمای واذا شاهدان باليمين لګور وګوري دی خالد ویلیو کزما به وره دو گواهان رال خالد مانی دوا وکړه چې د ویلیو کچریزما غلام د کور ووتلو آزاد وي
پس دا آسان مثال وای زما غلام د کور وتلو آزاد وای یا زما کور والا قبل الدخول نکاح کړي خو دخول نه دی کړي د پلاکی کور ته دن نشول نه طلاق دی دا وی لکه ما دا سینې دی ویلي نه مې د غلام مبارک ویلي نه مې د خزي مبارک غواهانو گواہی ورکړه چې دا سی ویلي نور دو گواهان رال هغه د شرط د وجود گواہی ورکړه جی غلام خې د کور وته هم دی په دې گواہی ورکړه او قاضي فیصله وکړه د سی ویلیم دي چې غلام د کور وته آزاد دي انور گواهان ویل هم وته بس لحاظ آزاد قاضي فیصله وکړه غلام آزاد شو ابل صورت کې خانو دو گواهان ویلي چې دی خالد ویلي کپلان کې کوړته مې خو خزه داخله شوله طلاق دی او نور دو ویل جی داخله شویم د نو لہذا طلاقم قبل الدخول نصف مهر ورکا 500 روپۍ نصف مهر مثلا هغه ورکړي به گواهان رجوع وکړه پوهیږي کنه ټول رجوع وکړه اوس سوال لري زمان به بچا راځي وې زمان به د یمین ولا بغاوان راځي چې دا ویلی چې غلام د کور اوتلو نو آزاد دی دا گواہی چې چا د خالد مانی ورکړی و هغه ول گواهان چې دي او چې دا گواہی ورکړی و چې خالد ویلیو که خزه می پلان کې کوړه دن نشو د طلاقي د قمانی به زمان راځي چې ویلی شرط موجود شو هغه مانی به زمان نه رسېږي قدرتي مسله ده کا و اذا شهید شاهدان بالیمین کدو گواهانو گواہی ورکړه د یمین لکه ویل چې پلانکی خپل غلام ته ویلی ان دخلت الدار فعبد یا پلانکی کسته ویلی ان دخلت الدار یا ځان یاد کړي ان دخلت الدار فعبد حر دا آسان ده که زه کور ته داخل شوم نو غلام می دی ازادي به دوه نور گواهانو هغه به وجود شرط ویل چې دا خو کور ته داخل شوم دي ثم رجعوا به ټول رجوع کړنو فالزمان چې باب چای على شهود اليمين بني بوي خاصه ولي لانه هو السبب واصل کې سبب د نقصان څوک يمين والو والتلف يضاف الى مثبتي السبب او دا طلب چره کنه د مال هلاکت د غلام ملک نوتل دې نسبت چاته کیږي چې سبب ثابت کړي دي نو هغه ول گواهان دي چې دیو د سویلیو کړي کوړه داخل شوم غلام مې آزاد وی کې خزه مې پلان کې کوړه داخل شولا طلاق دی اصل کې نسبت د سبب چاته کیږي دقه ته کیږي شرط ولته نه کیږي دون شرط المحض چې ویلی داخل شو یا خزه داخل شو لغه ته نه کیږي پیږي کنه الله تعالی تاسو ګورئ نه دي ته قاضي چې فیصله کوي بدی نه کوي لکه خالد استا غلام زکه آزاد دي چې اغه نور گواهان ویلي دي چې ته کوړه داخل شوی نه دسی وې استا غلام آزاد دي زکه تا دا ویلیو په دې معنی گواہی کوي ستا غزه طلاق ده او نصف مہر ورکه زکه تا ویلیو په دې گواہی قاضي فیصله کوي زکه قاضي چې یقضي دا فیصله کوي بشهادت د یمین معنی دون شهود شرط معنی نه کوي ولو رجع شهود الشرط او که صرف شرط ولا رجوع وکړه چې شرط ویلو چې موږ دروغ ویلو چې کله کوړه داخله شوی موږ دروغ ویلو چې دا خالد کوړه داخل شوی چې دا ویلو کله کوړه داخل شوم غلام مې آزاد وی موږ دې کې دروغ ویلو نه دی داخل شوی سیده خبره به کړی خلا داخل شوی نه دی موږ دروغ باندې ویلي چې داخل شوی پوه شوي کنه نو به زمان به راضی کنه وای دې کې اختلاف دی خو سیده چې نه به راضی کا مجموع النور کې دي نو اختلاف المشايخ فيه ولو رجع شهود الشرط وحدهم صرف دی رجوع وکړه نو مشايخ اختلاف فيه بده کې کړي دي چې زمان برازي کنه الک ومان المساله يمين العتاق دا معنا د مسلې دا د کتاب کې ذکر دی چې یمین قسم یمین نه مراد قسم نه دی چې والله دغه نه دی مراد یمین نه مراد یمین د عتاق او د طلاق دی ښا ان دخلت الدار فعبدي حر ان دخلت الدار فامراتي طالق دغه مراد دی یمین د شرط او د جزاء ولا مراد دی او طلاق کې کوم طلاق مراد دی قبل الدخول زکه بعد الدخول خاصم مہر لازمي کې نو د دخول په وجه